بسم الله الرحمن الرحیم د بزیر نو د راخ تاسو رول میسي دلی نن بیا یو پیر تاسو سره نن په مین روډ باندې دی چې دلته کې سټوډنټس راغلي دي او هغوی د خپل حق لپاره احتجاج کوي چې هغوی کم انلاین کلاسز اغستې دي هغوی ته وایي چې تاسو بوس فزیکل ټیسټ ورکوي په ناستې باندې دوی وایي چې نه موږ به انلاین ټیسټ ورکوو دغه په مت کې دوی لګېدلي دي مین شهرا کم بهرن بشام کالم روډ چې کم دی د دوی بند کړی دی زموږ سره اوسئ داونه سخانه لک شاته شو ته ودرګه په فلزه ودرګه ا جی خانه بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ راوځو دا په حق باندې جی موږ په اول وخت کې موږ انلاین کلاس ورته جی زه موږ نه ورم جی زه که موږ انلاین کلاس نه شي جی او دې سونه شي موږ انلاین اگزام په انلاین کلاس نه شي دی او جی جی او ټول یو ستاسو انلاین اگزام اپلیکیشن په جاری کړل او په هیڅ ځای مو ستاسو دا په پاکستان کې بل ځای کې تاسو چې کم مانګ کوئ هم دغه شان شو دا کنه صرف تاسو دا غواړئ جی ها تاسو چې سهار رالی یونیورسٹی گیٹ ته مخامخ تاسو یې دننه پرېښودئ که نه څه مسله وه مننه جی تھینک یو جی نازیانو تاسو ګورئ احتجاج شټ دی وخت کې او اے سی راغلی او د اے سی سره هم خبره ونه شوه ډی ایس پی سرکل زموږ کم خوځخیله چې دی د هغې سره هم د هغوی د خبرې جوړښت جوړ نه شوم ناظرینو پروگرام سٹارٹ ہے ډیر ټایم پورې او موږ خپل پروگرام بند کو بیا به وروسته سره بیا په لاین باندې راشم خپل کوربه میاسید علی اجازه ترکه درمان پروگرام پورې د الله پامن